بسم الله الرحمن الرحیم. نننی چې زمونږ کوم کلاس دی هغه د لوپ حوالې سره دی چې لوپ څه ته وایي او هغه کوم کردار ادا کوي. دا لاندې چې تاسو کوم 3 options وینئ play around, play video into out او loop. دا options دلته نه وي. تاسو به بیا د دې راوړو دپاره بټن ایډیټر باندې کلیک کوئ او دې ځای نه به یې تاسو راوړلی شئ. دلته به تاسو وګورئ یعنې play around loop video د دې ځای نه بیا به تاسو راوړئ. داسې به ډریګ کړئ دلته. ټیک ده. اوکې ووایه. اولنی اپشن زموږ سره لوپ دی. د لوپ څه کردار دی؟ که تاسو دلته خیال کړی وي که نه، کله چې ویډیو اینډ ته ورسېږي نو بیا اکثر ودرېږي. دلته دا ودرېده که نه. که موږ لوپ آن کړو که نه، لوپ، نو ګوره دا ویډیو نه ده، دا به دلته نه ودرېږي. صحیح ده. دا به واپس بېرته په خپله شروع کېږي. ټیک ده. دا د لوپ کمال دی. یعنی ویډیو به دلته ودرېږي نه، دا پلی هیډ به دلته ودرېږي نه، ډایرکټ به بېرته واپس شروع کېږي. ټیک ده. بل زموږ سره چې کوم دا پلی ویډیو ان ټو آوټ اپشن د څه دپاره یوز کېږي؟ فار ایگزامپل ما دا سلیکشن وکړو، دا مې ان کو، دا مې آوټ کو. ټیک ده. اوس که په دې زه کلیک کړم، دا به صرف دې ځای پورې راځي، خیال لرئ، او واپس به چې کوم دی بس دا به آوټ کېږي نه. که زه د دې ځای باندې هم کلیک کړم، دا به دې ځای نه سټارټېږي. صحیح ده. دا به دې ځای نه سټارټېږي. که زه ورسره دا لوپ آن کړم نو دا به واپس ګوره نه دی ځي راځي به په خپله باندې. دا د ټرانزیشن او دې شیانو دپاره په خپله باندې یوز کېږي. صحیح ده. دویمه خبره دا ده چې دا سلیکشن به زه ختم کړم. مثال په طور باندې دا زما سره یو ویډیو ده. صحیح ده. او دا پلی هیډ چې کوم دی ما په دې ځای باندې ودراو. ټیک ده. په دې ځای مې ودراو که نه، نو که زه په دې باندې کلیک کړم نو دا به څه کوي؟ دا به 2 سیکنډه شاته ځي، 2 سیکنډه به مخې ته ځي. صحیح ده که نه؟ ګورئ روانه شوه که نه. دا به 2 سیکنډه مخې ته لاړ شي، دلته به واپس ودرېږي. بیا که سټارټ اخلیم دا به 2 سیکنډه شاته ځي، واپس به دلته راځي. دا د کوم ځای نه دا 2 سیکنډه برابرېږي؟ فایل باندې به کلیک کړئ، ساري ایډیټ ته به راشئ، ایډیټ ته بیا به راشئ پریفرنس ته، پریفرنس نه به راشئ بیا پلی بیک ته. صحیح ده. پلی بیک باندې دې نه بیا ته 3 سیکنډ هم کولی شئ، 4 سیکنډه، بیا به اوکې باندې کلیک کړئ. صحیح ده. نو د دې طریقې سره تاسو دا خپل کار باندې کولی شئ او دا ډېر شارټ کټ کلاس و. همدې سره وکړئ. اجازه خپل ورور ته. خدا حافظ.